ما وی اوس تم ستا خو ما ته نظر نه دی نو د وی اورې ګلا زړه دی پر هر نه دی ما وی زه خو ستا په غم کې لیونی یم نو د وی شوې دربانی سم اثر نه دی ما وی دا څنګه یاری درنګ مې زیړ شو ما وی دا څنګه یاری درنګ مې زیړ شو نو د وی چا په اسانه مونږ ته دلبر نه دی او ما وی بیا مې ستا د مینې نه توبه ده د وی ستا په خوله مې چره باور نه دی ما وی زه خو دې د خلکو د خندا کما ما وی زه خو دې د خلکو د خندا کم د وی وره ګلا کلی خبر نه دی نو ما وی زه نزار خو مرم په تاسو راشه د وی خې د لحت کلا سر نه دی السلام علیکم ګرانو کتن کو جابر شاه درویش يم نن یو زل بیا د نزار محمد نزار سی په خواته راغلی او کوشش وکاو چې نن هم د دین تاسو د پاره سره کاټ کم زکه چې پډیره مو د پس باندې زمونګه دا پیج پا سکرین باندې بتاو ستا نزار محمد سیب خکاری او ډیر په مصروفیاتو کې ګیرو د بټو ورځی دی د تماکو ورځی دی او بل زمیداره کې د دی اوسګارې دل نه وی خو بیا هم دومره وه وخ کو چې موږ سره کیناستل نو کوشش وکړو سبا ته ریکارډ کو استاد څنګه یې ځوان مو څنګه روان دی بسم الله الرحمن الرحیم درویش صاحب ډیره ډیره مننه ستاسو دراتګ او ګرانو مینوالو سلامونه قبول کې د مینې او د خلوص نه ډک نو جوان خو بس مصروفیات خو ډیر زیات دي جی خو دار چې سړیم ډیر دي ځکه چې حالات دا سراغری دي چې څوک اسې کې ناستې نشي هغه وختونه لاړ چې خلک به اوزګارو اوس خو هر سړی په منډه دی نو دا کتون کې به زموږ مسافر رونه به دا پروګرام ګوري او څنګه چې په بار ملکونو کې خلق پمنډو دی نو دلته مو خلق پمنډه شوی دی ولې چې ګرانه ګرانی ده نو په دې حالاتو باندې که خبرې کوو خو وخت به ډیر تیر شي خو یو څو شعرونه دي چې داستا ارمان به مې په زړه لکه د غر پاتې شي داستا ارمان به مې په زړه لکه د غر پاتې شي او ستا په دیدن پسې به تږې مې نظر پاتې شي او که ته تلاړې نو په زړه کې مې بیا پاتې څه دي لکه په کلی کې چې کور د چا کنډر پاتې شي نو په زړه کې مې بیا پاتې څه دي درویش صاحب که ته تلاړې نو په زړه کې مې بیا پاتې څه دي لکه په کلی کې چې کور د چا کنډر پاتې شي او مې پل بوران شي چې ستا سترګې پکې نه وینما نه به خوندونه د سحر او مازیګر پاتې شي نو دا خو یو څو شعرونه وو خو دغه داسې نور به مخکې لاړ شو چې چا رانه د ژوند نه ټول خوندونه تختولی دي چا رانه د ژوند نه ټول خوندونه تختولی دي او بل څوک دي خو تا رانه خوبونه تختولی دي او ستا غم مې په مینه پکې ځکه میلمه کړی دی درویش صاحب ستا غم مې په مینه پکې ځکه میلمه کړی دی او ده راته د زړه نه نور غمونه تختولی دي او دا سرخی د ګل په پاڼو خپله راته نه ښکاري دا سرخی د ګل په پاڼو خپله راته نه ښکاري دا یې د یار شونډو نه رنګونه تختولی دي او ښکلي چې د چا سره میلمه شي نو تش نه ځي بیا کولی چې د چا سره میلمه شي نو تش نه ځي بیا ډیرو ډیرو خلکو نه یې زړونه تختولی دي او ما نظار خو شل ځله د مینې لاس در کړی دی ما نظار خو شل ځله د مینې لاس در کړی دی خو څوک هم بستا رانه لاسونه تختولی دي نو دا یو نور یو څو شعرونه دي چې کله نه مې خپل زړه کې ستا کور جوړ کړی دی نو د ژوند نه مې په خپله ځان له اور جوړ کړی دی چې کله نه مې خپل زړه کې ستا کور جوړ کړی دی نو د ژوند نه مې په خپله ځان له اور جوړ کړی دی او په دې خبره پوهېما چې ستا نه پوره نه ده خو ما درنه جانان اسې په زور جوړ کړی دی او زما د ژوند ملګری دی خلاصې مې ترې نه نشته درویش صاحب زما د ژوند ملګری دی خلاصې مې ترې نه نشته ستا غم نه مې زخمي زړه ته ټکور جوړ کړی دی او د خپلې بې وسۍ به درته څه کیسه بیان کړم د خپلې بې وسۍ به درته څه کیسه بیان کړم غماز نه مې هم ستا د پاره رور جوړ کړی دی او کوا چې څه کوې د هر ستم نه دی قربان شم کوا چې څه کوې د هر ستم نه دی قربان شم
نزار درنه د دواړو سترګو تور جوړ کړی دی ډیر ښه دی و بس دا اخیری او سو شعرونه نور دی چې په دیدن د لګ سترګې مړوما په دیدن د لګ سترګې مړوما یو تصویر د زړه کې دن نه جوړوما اس نه چرته بلتون را پی خو کی بیا بسترګې ګول چاته غړوما او دا بی وس زخمی زړه به وس راټول کم صبر وکړک په مال کې دوړوما او ستا نفرت می تا ته نه پریدی اریګما ستا نفرت می تا ته نه پریدی اریګما زکه مقدر نه په بل اړوما او ډیر یادونه د نزار سره پراته دی بیل بناسته مرتضی ځان به جړوما ډیر خو ډیر خولي استاد جی غواړم چې یو مزاحیه غزل را سره شریک کړي دا پروګرام به بیا راټولو ویما وی اوسم ستا خو ماته نظر نه دی ما وی اوسم ستا خو ماته نظر نه دی نو د وی اوري ګلازله د پر هر نه دی ما وی زه خو ستا په غم کې لیونی يم نو د وی شوی دربانی سم اثر نه دی ما وی دا څنګه یاری درنګ مې زیړ شو ما وی دا څنګه یاری درنګ مې زیړ شو نو د وی چا په اسانه مونته دلبر نه دی او ما وی بیا مې ستا د مینې نه توبه ده د وی ستا په خوله مې چره باور نه دی ما وی زه خو دې د خلکو د خندا کما ما وی زه خو دې د خلکو د خندا کم د وی وره غلا کله خبر نه دی نو ما وی زن زار خو مرم په تپو سراشه د وی خې د لحت کلا سر نه دی ا ډیر خو ډیر کولی استاد جی ډیر مننه کتون کی دی ګوري اخره کې سلن پیغام ورکول غواړي زما ګران مینوال سمره چې زمونږه کتون کی دی او او دا پیغام دا پروگرام ګوري او زمونږ مسافر رونو تا ډیر ډیر سلامونه دي او اغه د پاره دا پیغام دی چې خپل مزدوري او خپل کار په شوق سره وکي ځکه چې د کور نه بهر دي کلی پرېخې دي او مسافر ډیر ګران کار دی نو چې اغه د خپل وخت زین کی او خپل قیمتي وخت نه پیدا والی او دلته چې په پاکستان کې دا غي کم پاسمندگان دي خپل خپلوان دي کور دي کلی دي ملک دي د دې لپاره یو مهنتو کی او ډیر ډیر مننه او ډیر ډیر سلامونه دي زموږ د طرف نه مینوالو یقینا تاسو کته په ډیر مو د پس نزار محمد نزار صاحب می بیا د خپل چینل په سکرین باندې تاسو ته مخامخ کو یقینا د دې دا پیغام او د شعرونو بس تاسو خوښ شوي وي پدې سره موږ ترا کې اجازه خا د اوباد بریالي اوسه دلوي الله پامان.